La vede. نمونگ تاسو دا اللہ نا او غوارو دا کم حالات چرا غلی دی زمونگ ما شمان پریشان دی زمونگ الوے پریشان دی زمونگ ناری نا پریشان دی زمونگ زنان پریشان دی زمونگ کاروباری رونا بایگان پریشان دی زمونگ ٹول مسلمانان ایز اے مسلم ٹول مسلمانان پریشان دی دا یو لوے و با دا بہر ملکو نا تر دا دی ملک پوری سفر کر دی بیا پا دی ملک کی زمونگ انٹرنل چی کم کمیونٹی دا آغوی تا ہم دا دی اثر رسی دا لی دی زمونگ جخت علاقو تا دا تکلیفو نا رسی گی مصیبتو نا رسی گی نمونگ با دا دی نا دا زان خلاصولو دا پار دا سی سب کو یو دا اللہ تعالی در برا ٹنگو دا اللہ دربار بار بخالی نپریگ دو که جمع وی که دا جمعش پوی که روز وی کش پوی که هر حالت وی خود دا منس ٹیم کی نارینا تاسو تا دعوت تے چی جمعات خالی پرے نده مراکز خالی پرے نده مدارس مخالی کوے دا علماء و صحبت چتا محرومت نشے دا نیکان و خلق و خوارا ٹنگ کے جماعتنو کے کین اللہ نز اغوارے اللہ تا زاری منت اوکے اللہ تا جڑا فریاد اوکے اللہ تعالی ہر صدر کئی خستا امتحان اخلی اللہ تعالی ہر سکولش خستا آزمائش کئی چی تب سکے زما بندز دا مصیبت راولم چی تب دغی مصیبت کے ثابت قدم پاتی کے گی کنا زدہ مصیبت راولم چی تب دا بلی اسری تلاش کے لٹون کے او کنا کز مصیبت راولم نزگورم چی تب کم در لزی کم در طرف تب منڈ وے قدمون ببیائی نو اللہ تعالی آزمائش کرے دی پخپلو بندیانو باندے او ډیر خلک په دغه آزمائش کې الله مکه خوې دلی دی او ډیر خلک خطا شوی دی تیرستی تیروتی خلک وای چې دا وایرس دی دا جراثیم وبا او مرض او عذاب دی مونږ ته چې دا وکونو نه برارسی هغه وکونو نه برارسی یقینا چې د الله عذاب د چا حواله سره راشي هغه عذاب په هیڅ باندې نه واپس کیږي الله چې د چا حق کې فیصله کړي نو هغه فیصله الله نه بدلی البته چې مونږ د الله نه معافی وغواړو استغفار وویو نو دا اللہ دا طرف نہ چکم دا عذاب فیصلہ شوی ما فی غستلو سر اللہ با مونگتا اغا عذاب واپس کئی عذاب نہ بنجات را کئی خوزب تاسو تا یو خبر اوکما او تاسو یقین اوکے دا دی خبر دا پارا ما حس کلس تیاری ندکڑی چی زبا نن پا پروگرام کی خپلو اوریدون کو تا دا خبر اکوم بس دا اللہ دا طرف نہ پدی لسطو سیکنڈو کی زما دماغ تا اللہ ستاسو دا پار راوا چولا او آغا خبر چی اللہ راوا چی نو یقینو کاغی کی بفیدہ زکا اللہ ویل غواری چی دا خبرہ دی مسلمانانو تا ارسی نو دا اللہ دا طرف نہ کم خبر زما ذہن تا اللہ راوا چولا آغا خبر تاسو تا کوم چی جماعت کی نجات تے آغا خبر دادا کل چی ابرہ سر دا خپل قوم او دا لخکر راغی او خانہ کعبہ باندې د هاتیانو حمله کوله نو الله تعالی ابابیل را لېګل دي وړي وړي مرغې را لېګل دي د هغه مرغو په ذریعہ باندې الله تعالی د غټول ابرهو د غ قوم تباہ برباد نست و نابود کو او دغه وخت کې یو سړی داسې و چې حرم شریف کې د ننو اغه پس مرغه راغلی دا او چې د حرم شریف نه لګ بهر شو چې د حدود نه بار شو نو اغه مرغه ولا په سر باندې کان راواچو اغه سړی علت یو ټکول سټ وټ شو مردار شو نګور د الله په کور کې نجات ته چې عذاب رازم نو تابانه بالا راځي چې د جمعات نه بهرې د الله د کور نه بهر عذابو نشتا د الله په کور کې عذابو نه نشتا نه جمعات راټینګ کې نه کانو خوا راټینګ کې او یو بل خبره د الله د طرف نه ده او زه تاسو ته وایم د لوط علیہ السلام قوم الله تعالی دا غوینه خفه شوی او د کانو باران یې پکړی دی او چې د لوط علیہ السلام کم مجرم قوم او هغه یو په یو په کانو بمباره باندې تباه او برباد نیست او نابود شوی دی یو سړی راغلی دی او هغه را تښتېدلې د حرم شریف کې سلور میاشتې تیرې کړې دي او سلورو میاشتو کې دغلته په مکه معظمه کې حرمینو کې
حدود حرم کې خپل کاروبار کو تجارت په غرض ایثار شوی دی. نو په دغه وخت کې یو کانې په هوا کې الله معلق پاتې کړي ځوانند ایثار کړي دی چې دا سړی د حرم د حدود نه بهر شي، چې سلور میاشتې بعد د دغه علاقې نه بار شو. نو د دم مرګري سلور میاشتې مخکې سټ وټ کړي د کانو باران پې شوی وو، او چې دی د دغه پاکې عزت نه بهر شو، نو یو کانې د ده په هوا کې الله ایثار کړو، هغه هم د ده سر لرا خلاص کو، او دا سړی هم مردار شو. نو معلومه شه چې د الله په کور کې نجات دی، کافر ته امن دی، نو مسلمان خو مسلمان دی. د ده پاره کله هم وبا او تکلیف به نه وي، په شرط د دې چې دی د الله در را ټینګ کړي. حافظ ابن قیم رحمت الله علیه خپل کتاب کتاب روح کې لیکلی دی، وای زه په یو لار باندې روانو ما، یو مور غصه شوی د خپل ماشوم بچی ته، او اخر کې دونه غصه یې بچی ته وکړه چې د سر د ویښتو نه ونیو او د کور دروازه کلو کړو، بهر لارې ته راوغورځو، دیکه یې ورکړه او د خپل بچی ته وی چې د نن نه پس زمونږ دی کور ته را نشي. ماشوم بچی جاړي، سشیبه د کور په دیرشل باندې تیره کړې ده او ښه ډېرې جړلې دي. حافظ ابن قیم رحمت الله علیه فرمایي د دې ماشوم تماشه مې کول، خپنیولې شم ودرېدم، ناګانه ماشوم سترګې مګلې، سترګو نه اوښکې په لمن باندې پاکۍ، او ماشوم روان شو د بهر د بازار طرف ته. وی بازار طرف ته لاړ، زو پسې رو رو روانې مو، دا ماشوم شا شا ته ګوري، د کور طرف ته ګوري، د کور دروازې ته ګوري، چې اوس به په دې امید ماشوم شا ته ګوري چې اوس به راته مور آواز وکړي چې یا بچی واپس رو ګرځه، د کور نه مرور مزه. خو مور ورپسې آواز نه دی کړی چې بچی را واپس شه. ماشوم چې سمنځه پورې مخکې مزل کړی دی، هلته لار کې موړ راغلی دی، هلته لار تو شوې ده، نو اوس د ده نه کور پنا کېږي. نو دی په منډه منډه د کور دروازې له بیا راغلی دی، او د کور په دروازه کې بیا ناست دی. ماشوم دی په جړا جړا کې سر لګولی دی، په خورو کې اوده شوی دی. لږ سات پس دا مور راغلی ده بهر څخه، خزله غورځۍ چې ورې کلو کړی، چې وی کتل چې زوی مې په خورو کې پروت دی. د مور غصه د بچی د پاره نه وسړه شوی، ماشوم په اودو باندې په خوب حالت کې د سر ویښتو نه نیولې وته غصه کې وی، بچی تا ته ما ویلو چې د کور ته بیا رانه شي، ته څنګه د کور په دروازه کې پروتې، ته لا اوس پورې نه روک شوی. ماشوم په جړا شو، مور ته وی، مور که ته هر څونه سزا را کې نو را که زه برداشت کوم، زه د دې ځای نه لاړم چې بس د مور د غصې د وجې زه د خپل کور پرېږدم. خو هغه بازار ته چې ورسېدم، استاد کور راته په نظر نه راتلو، نو زه په منډه منډه رالم چې خیر دې مورې که ته ما پرېدې او که نه، خو د کور دا دروازه زه نشم پرېښودی، زما د مور غیږه به څنګه ما ته میلو شي، د بازار کې په بازار کې خوراک به میلو شي، ضروریات به پوره شي، خو د مور په شان خوږه غیږه به ما ته کم ځای کې میلو شي. مورې که ته مې ډېر وخې، خو زه ستا د کوره نظم د کور دیر شلې نه پرېږدم. مور چې د ماشوم په جړا کې دا فریاد او خبرې واورېدلې، مور په سترګو کې یو دوه غټې اوښکې راغللې. ماشوم نه غیږه چاپېر کړله، ځان ته نږدې کړ، په دواړه مخې ښکل کړ، او بیا ورته وی، بچی ته زما د زړه د جګر ټوټۍ، زه به کله هم تا خفه نه کړم، دا ستا خپل کور دی او زما غیږه ستا خپل غیږه ده، زه به دې کله هم خفه او ناراض نه کړم چې د دې کوره چرته هم لاړ نه شي. حافظ ابن قیم رحمت الله علیه چې دا واقعا وکتله، پسترګو کې اوخ کې راغلې، وای ما د دې واقعې نه دا سبق اغستلې دی چې کله الله د بندنه خفشي، نو الله په عذاب راولي او د ځان نه لری کې ویشړي. خو بنده دې دا سوچ وکي چې الله ستا د دربار نه زه اورټلې شم، اوشړلې شم، ما ته به هر یو شی وخت په وخت میلو شي، زما به هر ضرورت پوره شي، خو الله ستا په شان مالک به ما ته کم ځای میلو شي.
ستا در پشان در بما ته کم زے ملوشی اللہ ستان علاوہ زما بل اسر نشته چې زور ته لاړ شما وی کله چې بنده په دې الفاظ الله له واپس راشي الله به یقینا چې ذات نظام ته نږدې کوي او گناہ به ته معاف کوي. الله پاک دې زمونږ ستاسو په حال باندې رحم وکي. دا کم حالات چې راغلي دي و با راغلي ده د دین د نجات لپاره د دین د امن حاصلولو لپاره د الله دربار راټینګ کې جماعتونو کې کینې الله ته نفلونو کې جڑا فریاد زاری مینت او کې الله نه اوغواړي الله دا عذابنا اخوا کئی نن هم اغا اللہ دے کم اللہ چی دا حضور علیہ السلام امداد بکو تا دا اللہ نا امداد پا صحیح طریقہ غوارا نا اللہ تعالی با مغشان فضل پا مونگ باننے کئی جی. اردن کو زمونگا پروگرام ٹیم خو بالکل سر ترسے دلی دے خوبیا ہم زب اخپل پروگرام کے اغا نمون شریکوم کم رون خویند چی زمونگا آفیر کال کرده دی رابطه کرده دا پاگی که در طول نا اول زمونگا یو خور بی بی دا وی چی در دب نا ما کال کرده دی سلام وی او پروگرام ستاینا کئی دعا درخواست کئی اللہ پاک دے ہر مراد پورا کی. بابا می بیمار دے صحت دا پار دعا اللہ پاک دے ورلا دخلے لاڑے دارو کی اور روح صحت دے اللہ تعالی مونگ تو تاسو تا دا دعا کولو دا پار ورلا ور کی. بہرحال گل علی خور ڈیرا مننا کال کولو. سانیا خور نا سوری سنایا خور دولت پور نا پروگرام ستاینا کئی ڈیرا مننا. سادیا د پشاور نا پروگرام ستاینه کی دعا درخواست کی اللہ پاک هم هر مراد پورا کا ډیر مننه. سپوګ مې وای چې زما میډم زما دا پروگرام اوري نو زما سلام تو وای نو سپوګ مې خور ستاسو سلام ستاسو میډم تر رسیدلې دی ډیر مننه. شاولی اللہ صاحب انیرم راغلی دی افیرم وای چې دعا درخواست ټولو ریدون کو تا مونږ سره وړو کی چوٹا امیر دی او فهیم دی دعا درخواست ډیر مننه کو. سر ډیرو نه یو بل بنده دی اغا نوم خو نه خودلو خو بیمار دی وای چې دواره تو کانو الله پاک دی دخلې لاړې دارو کې روغ صحت دی الله تعالی ورلور کی. بہرحال نور داسې ګنش میر نمونه راغلی خو مونږ ته ټایم اجازت نه راکې. بہرحال ټول نه بخنم بغواړم دا پروگرام په اخر کې ز تاسو ته اخیری خپل یو پیغام در کوم اغه نه بعد تاسو رور به اجازت اخلي. اغا پیغام دا دے انسان چے اللہ پیدا کر معشوم چے پیدا شی نددی معشوم پخلا باندے جڑا وی او دا کور دا ہر بندہ پخلا باندے خندا او مسکا وی دا معشوم پراتلو باندے خلق ڈیر خوشحال وی. بندہ تا تا پا دے کی دا پیغام دے چت دا زندگی پا دنیا کی دا سی تیر کا چی دا دنیا نا کل دا تلو او دا رخصتے وقت راشی چت دا دنیا نا پا خندا باندے رخصتے گی او وقت دا سی خکولی تیر کری چی خلق در پسی جاڑی چی دنیا تر اتلی تا جڑل خلقو خندل چت دا دنیا نزی چی تخان دا خلق در پسی جاڑی او کتاسو اگورے نو انسان اللہ دا سن پیدا کر دی. انسان لفظ دا دا اونس نوتلی دی اونس ویلشی محبت تا نمونگو تاسو ٹولو تا پدی کی دایو خاموش میسج دے پیغام دے چھ تاسو ٹول دا اونس دا پارا پیدای دا محبت دا پارا نو یو بل مین ورکے غاڑ ورکے دا نفرتونو مزی کٹ کے دا نفرتونو اگا خبر اخلاس کے یو بل سر مینہ او محبت اوکے خصوصاً د خپل رونو خویندو د مور او د پلار ډیر خیال اوساته پدی باندې بستا دنیا خکولی اخرت به هم خکولی وی. انسان د انس نه جوړ دی پد کې محبت به پروتی یو بل سره محبت اوکے او خپل رور سلیمان شالا ورکه اجازت دلوی الله په امان.